باسر دی اسلامی امارات غبرگون څومره کافی بولې دی پاکستان د دې مداخله یا د دې بمبار یا د دې تیری په وړاندې؟ نه پټان صاحب انصاری صاحب ته ښه راغلاست یایم. انصاري صاحب یوه خبرې ته اشاره وکړه، ویل داجي صاحب که چیرې د امارت اسلامي په اړه نه راغلی نه موږ د چا په نمایندګي باندې نه یو راغلي، موږ خپل دا عمر دا پټان صاحب سره انصاري صاحب شاید معلومات نه لري، موږ خپل مستقل هغه هر څه په مخ باندې وړو، د چا پورې تړلی نه یو. که نه یې راغلي باید وایه چې ورسره مو حساب کړی دی. انصاري صاحب هم ولیدل چې ماشاءالله ښه ښایسته ری متړلی دی، کیږه مو موږ کاله هم د چا نه غلامي کړې ده، نه ما د دې ملک غږ هم چې کړی ده په هر ډګر کې چې داسې دا ملت ځورېدلی ده. باز صاحب په بخښنې سره، مهرباني د ملت امارات څومره واقعا د دې ملت خاص رازولي کړې ده د پاکستان د دې برید په وړاندې او یې هم مناسب امارات ګوري امارات زه امارات چې څومره کړې ده هغه په دغه اندازه باندې ما لکه مخکې چې درته وویلي سی امارات باید دغه چا نور امارات باید دې ته متوجه شي. نه دا غبرګونې کافي بولی؟ و دغه غبرګون نور اما پاکستان پسې د تا خلک وژني، ګوري د تا په خاوره باندې تیری کوي او ته یې سفیر احضاروي او د تا د بهرنیو چارو وزیر ورسره کښېني، یوازې ګیله ورسره شریکوي. سي باید نه وکېنستی هغه دا زه ټول دا زه درته یایم که ته ماته لږ وخت راکړې. مهرباني. ګورې زه دا یایم چې لکه ما چې مخکې درته وویلي چې موږ خو دا څه نه لرو، لکه هغه تېر مثالونه مې چې درته درکړو چې موږ په پخوا نظامو کې پاکستان ته څه رقم ځواب ورکړی ده، اما اوس خو هغه شیان نشته، هغه خو نه لرو، اما موږ څه شی کولی شو؟ موږ دي موږ څه کول پکار دي؟ امارت اسلامي یو امارت اسلامي ته څه کول پکار دي؟ هغه دا دي چې امارت اسلامي دي له سره له پاکستان سره او د ایران سره په خپل سیاست باندې له سره کتنه وکړي، او هغه کتنه به یې دا وي. ګورې که چېرته ګورې د پاکستان پوز او ISI دا نه اسلام ته ژمن خلک دي، دا نه اسلام پیژني، دغو که اسلام پیژندلی یو سندی تر ونه لاندې پیدا کیږي، تر ونه لاندې رالویږي، له لوږې مړ کیږي، تر هغه ونه لاندې غکیږي، او د پاکستان د پوځي د ISI د جنرال په اروپا کې په امریکا کې په برطانیا کې د ډالرو په اکاونټو کې حسابونه نه کیږي. ګوره یو بلوچ 200 کیلومتره چاو د چښاک اوبه راوړي په خرو په اوښانو باندې، بیا یې دی چښي خپل پامیل ته، او تاسې ورسئ مشرف د دغو جنرالانو د ISI د خاینینو چې دوی له خپل ما په وار په دې میز ویلي دي چې یو له موږ سره نه یو له خپل ملت سره هم خیانت کړی ده، خپل ملت یې هم خرڅ کړی ده، داسې ساتي لکه هغه یو مریض چې په سیرون باندې ژوندی او چې هغه په خوله کې ورڅاڅي ژوند کوي، که هغه په بند کې نه مړ کېږي. نو موږ ته دا کول پکار دي، موږ امارت اسلامي ته دا کول پکار دي چې هغه په دې سیاست باندې له سره کتنه وکړي، سیاست داسې غوره کړي. ګورئ موږ چې دا خاورې دا ژوند دي دا دنیا یې بلوچ او پښتون دي ما ورور ده هغه ته هر هغه ده، موږ په دا جغرافیه نه شو بدلولی، دا به تر ژونده پورې چې تر څو پورې ژوند دي دا بلوچ او دا پښتون به د تا ورور یې او دغه سره به ته اوسې. اجازه راکړه پټان صاحب، یوې خبرې ته دا خبره تکمیله کړه. ګورئ نو موږ دې ته ضرورت نه لرو، پاکستان دې د خپل دفاع دپاره خاردار سیم امریکا پیسې ورکړې ده لګولی ده، امارت اسلامي د پاکستان دې ته متوجه کړي چې که بیا نه کیږي بیا نو موږ دې هغه پخوانی سیاست غوره کړو چې موږ د بلوچ هم دې موږ ورور ده، موږ یې باید په افغانستان کې هغه باید په افغانستان کې خپل هر څه ولري، او پښتون هم دې ما ورور ده، او زه باید په ټوله معنا باندې له پنجابي سره بیا معلومه کړم په دې خاوره کې
یو په هغه با ځکه چې تر موږ ګوري تر دوه افغانانو دوه افغانانو ته تاسو د میزو کې تاسو ته مې ګوري دا میزو کې ځینې سیاسي دي خدای موږ دې هغه خبر د موږ لیونی یو که اعصاب هم خراب شوی دي نور خدای ملت مال ده پروت ده په دې ملت کې صرف یو خوست ژوندی ملت ده چې هغه په هر حالات کې په غږ کوي نور ملت کې دا څه شی دي ولې دې ما ژورنالیست ولدي ما ملت کی نور خلق ولدي ما رسنی تاسو وګورئ دلته جنې رسنی دي دلته جنې رسنی دي شعبدي پاکستان په طرفداري باندې خبرې کوي دلته جنې رسنی دي شعبدي ایران په سفارت باندې ګولان شیندي تاسو فکر وکړئ ګورئ دا ملت ولې مصوبه ده دا ملت باید راوهڅول شي دا ملت باید راپورته شي دا ملت کی نور خدای پاک دغه چې کوم ځکه نه باسي دا څرنګ ملت ده چې دای د خپلې خاورې په باره کې غږ نشي کولی دای د خپل ننګ ناموس په باره کې غږ نشي کولی دای پروت ده یو ولایت ده هغه غږ هم کوي چیغې هم کوي ټول عمر به یې دا پکتیا ګټي ټول عمر به یې دا پکتیا جوړوي ټول عمر به یې دا پکتیا دا هر څه په ځان باندې تېروي مګر موږ چې په هر پاکستان کې د پاکستان د تیریو په وړاندې څوک غلي نه دي پاتې شوي څوک کاله وړاندې موږ او تاسو په ننګرهار ولایت کې په ګوشتې کې د یو افغان زمري د شهادت شاهدان وو چې هغه هم د پنجابیانو په وړاندې خپله سینه سپر کړله او په خپله خاوره باندې ننګ وکړه او زه فکر کوم چې نه یوازې پښتنو ته بلکې هر افغان په افغانستان باندې ننګ کوي غیرت کوي موږ دا پټان صاحب موږ دا نه دی ویلي چې افغان ننګ نه کوي افغان موږ ګوري موږ دا نه دی ویلي مګر زه دا یم دا اوس په دغه حالات کې ګوره دا اوس په دغه حالات کې په دغه حالات کې دا اوس کوم حالات زوی ده پاکستان چې دا کوم ظلم کوي د دې په خلاف باندې باید ټول ملت راپورته شي او دا ملت غږ وکړي او د امارت اسلامي تر شا ودرېږي او امارت اسلامي ته دا ووایي چې دا هم درچه غواړم دا هم درچه غواړم دا چې دا یې دا 50 کاله دي ما په منځ کې کوي زه بیا واضح د امارت اسلامي پاکستان ته ووایي چې زه بیا له خپل لم درسره جنګېږم او ټي ټي پیم سره چې هر څه مې پوست کې کوي هغه کوم له بلوچ سره یې کوم بلوچ انا ټول دې موږ ورونه دي په ټوله معنا بیا وفر درې مننه بس کور بده ان سر سر کول څه په کار دي تاسو په باور دي تاسو وړاندې څه ده د پاکستان په وړاندې بس د رسنوي خبرو او کله مونږ درې څلور باسا دي ایران دی ورسته یو مظالم په بابت باندې درلودل اوس مننن دریم باس د چې پاکستان دی تیریو مداخله په بابت لرو ولسته رسنوي ته خلق ته علما کرام ته په ټوله کې دولت او نظام ته څه کول پکار دي پاکستان موږ فکر کوو په دې حق روجا کې درې دولت چې موږ او تاسو په کراتو مراتو په بس کړي چې د انګريز او د فرانسې د امپراتوري د ماتې نه وروسته د دین او مذهب په نوم جوړ شوی د اسرایلو دولت چې د منځنی ختیځ کې جوړ کړو او د عربي وادونو ټوټي ټوټي ملکونه ټوټه کړو او اسرایلی دولت یې جوړ کړو د ایران اوسنۍ دولت چې د فرانسې نه خمینی راوستو د شیعه فلسفي په اساس هغه د يهودي فلسفي دینی فلسفه دا د شیعیزم د فلسفي په اساس او پاکستاني د انګریزي قانون د لارډ میکالي د قانون په اساس د لوی هندستان د اسلامي نظام د مخنیوي لپاره د پاکستان په نوم جوړ کړو قانون انګریزي او شعار لا اله الا الله د سنی فلسفي په اساس او د جناو فاطمه په نوم دوه انګریزان چې نه پلار معلوم دی نه مور معلومه ده نه تر اوسه نسل په پاکستان کې معلوم دی او نه څوک د تحقیق حق لري چې په دوی د دوی په نسل او په ځای ځایګي باندې تحقیق وکړي معلومه ده چې پاکستانی او مسلمانان ونه سمه ده موږ وایو چې دغه درې واړه دولتونه د ټول بشریه او فاطمه اصلا مسلمانان نه ول کته په دې باندې خلکو ډیر تحقیقات کړي دا تاسو تحقیق ور باندې وکړي ډیر شي نه بدرته تاسو یو رسنیز پروګرام په دې باندې جوړ کړئ لطفا زه دغه درې دولته چې د دین او مذهب په نوم په نړۍ کې جوړ شوی بل د دینی مذهبي دولت نشته دا د اسلام د جړلو د ایستلو لپاره د اسلام او د مسلمانانو د تباهۍ لپاره تاسو وګورئ د فلسطین په مسلمانانو کوم ناتار روان دی تاسو د بیت المقدس نه د غیظ د علماو غږ په اسلامي امارت واورېدو هغوی ته اسلامي امارت څه ځواب لري تاسو په ایران کې د مسلمان ولس د دغې بېګناه او بېدفاع غریب او فقیر ولس د بچیو هغه ذبح کول ولیده چې ماشومې
پرې نه خو جنسي تیری په وکړه حتی تناسلي الو تصویرونه د ایران نه مونږ ته دغه ولس راولېږل چې په مونږ دغسې ظلمونه روان دي د خدای په لحاظ زمونږ غږ پورته کوي تاسې ولیدل چې د خلکو اندامونه یې پرې کړل تناسلي الې پرې کړې په اور باندې وسیزل په سیندونو کې غرق کړه دا هم د اسلام په نوم دولت دی او دا بل دی چې د اسلام او د لا اله الا الله په نوم جوړ شوی دی د انګریز قانونه هلته سندې وژني لکه مخکې چې عزیز صاحب خبره وکړه هلته ګلګتې وژني هلته بلوچ وژني هلته پښتون یوازې په ماوتا نه ده هلته هغه خلک تباه کړه یوازې د پنجابي چې د انګریز نوکر دی او د هغه استبلشمنت دی د هغه د مزو چرچو او د عیش و نوش دپاره چې یو څو کورنۍ دي نواز شریف دی او فلانه او بستان دی ودلیده چې یو عمران خان هسې خان یې په نوم کې و هغه یې څنګه درته وزغله و بیچاره میلیونونه خلک نن په کراچۍ کې تاسو د هغه جلسه ولیده په پېښور کې مو ولیدې په بنو کې مو ولیدې په کواټ او په نورو ځایونو کې مو ولیده د تظاهراتو په اړه د افغانستان ولس قرار نه دی په د ننګرهار په شینوارو کې په ولسوالیو کې مظاهرې شوي په مرکزونو کې شوي په کونړ کې شوي په خوست کې شوي د پکتیا ولسونه حتی دا تاسو چې د شهید قاسم خان یادونه وکړه چې په ګوشته کې شهید شوی و ستاسې به یاد شي چې مونږ د مقدسې خاورې د دفاع ملي کاروان د دې عیدګاه جومات نه تر ګوشتې پورې روان کړو په دې کې مونږ سره د تخار ایماق او ازبک لاړه په دې کې مونږ سره د غزنی ترکی لاړه په دې کې مونږ سره د هرات او د غور تاجک او بلوچ لاړه په دې کې مونږ سره ازبک لاړه د کندوز میرمن او میندې تاسو باور کوئ چې مریضې زړې میندې لاړې ویلې چې مونږ په وطن باندې د مقدسې خاورې د دفاع دپاره سر ورکوو نو دلته دا چې ملت یو دی یو موټی دی دلته ازبک تاجک پښتون وزیر مسید دا نشته دی دا ملت به بیا پورته کېږي د دې پاکستان جړلې وډوکی به د هغه د ګنګا په سیند باندې ورلاو کوي او هندوانو ته به وایي چې واخلئ دا پنجابۍ توفم در واخلئ چې تاسې هم په کرار شئ او افغانان هم په کرار شي انشاءالله. په دې تړاو که تاسې ژمنه کوئ چې د افغانستان ولسي سیاسي جرګه او د افغانستان مدني ټولنو فدرېشن که چېرته ځینې مشران ځوانان مبارزین او د دوستانو د رابللو زمینه سازي کولی شئ د ژوندون په انګړ کې په چمن کې به یو لوی پروګرام ونیسو د ایران او پاکستان د مونږ چمتو یو د اسرائیلي سټیټ په ضد د ایراني سټیټ او غدارو په ضد د پاکستاني غدارانو په ضد خو په اسلامي امارت هم غد داده چې دغه شملې دغه مبارزین تاسې به هم راځئ په دې میدان کې لکه ملت چې تاسې سره ودرېدلی او دې ملت انګریز او امریکي او هغوی ته ماتې ورکړې ستا د سفیر دفاعي کړې د پاکستان په مقابل کې تاسې به ودرېږئ او ملت ته به اجازه ورکړئ چې خپله دفاع وکړي او د دې پاکستاني چې په جنکو باندې ستا ملک بمبار کړی په جنکو یې د اسلامي امارت لاندې خاوره بمبار کړې د دې جواب او پوښتنه باید ملت سی جرګی بنسټګر او د مدني ټولنو د فدرېشن مشر او ښاغلی الحاج ګلاب خان باز قومي مشر او د سیاسي چارو څېړونکی چې زموږ بلنه مو منله په باز کې مرسته راوړل قدرمن لیدونکو د تاسو لپاره هم نړۍ مننه تر بیا کې چې